آرام سے لکینے دا بدل موسا تو تو بھائی اوبل وادو کے چھ دیار لس نور روڑیا سے خوبا تنگ شے خبر دی بدا نہ لکڑے دے گا پخواخی رکی دیر چکوا چھوڑو خدا سے کار دے کوئی چھ ما چا سر دا پلات خبر کڑی دا زم آگا آگا تا خیمہ نور کا پا بیا لگو ادی بس پا مخم خا چٹپٹی بارک کے ذہن کم زائے دے تر سو پر اوزا پاوالات کے سملاو اور زان نبارو کی شڑم تا چی ماں تبیو کی راج را سرے دے آقا با خدا والات نخی کنا ما غرا کر آقا خوزی ستاسو نم زیاد مجبور یو کمیشنر ہو آقا لے میں ورکو دیر در پا دی کے ہو کمیشنر پا گراج کر و سیبا یوازی آقا نا ور سر ڈپٹی کمیشنر ہم دے چٹپٹی او خدا راستی چی ماں تبدالو کسی طور طور کاری نہیں جی اگلا کستا سو دا غریب و غربہ دیر خیال ساتی تا سوے سما آگو دے خاتم تای پہلا فکے تا پر سخی سلطان سو پیدا شو تا تو خلاص نیو پکار ارے پہ گل روزی اس خبر ہے منگا لکے تے دو کسان را غلی دی یہ ہوئی جیسا کمیشنر ہے مو بلوئی جیسا ڈیپٹی کمیشنر ہے نیرا دا ہوا بیٹی روچا تا پایو کی چٹپٹی زر خبر کوا د قوم د غریب و غربا د خدمت ذمہ واری میں پسر دا انتظار برا تا کی کمشنر صاحب ما وی چا کما نہ خپتا دے رکھڑی دا اوئے اسی دا چٹپٹی تا تا دو زمگا کمشنر صاحب ور سرکاری نہ کنا ہاں وہم تو د لافظ لراشا او وسر کینا ہاں مزے بدلا سب اسارم نشالتا دا خود د قصڑی توپ دے چې د ډیفنس په ځو خو بنگلو چاته سو سټو په ځبان ته اوسر اوسي نهرا او عام په ګراج کې ولې ته خبر نه سه بس هم دغه دی وک نور سه خبر اشتا نه جی نور خو سبا چلا خو ما ویل کنه کس ضرورت ضرورت په خېږي چې بیا درځو وای ډیوټي دې کا شي چیزو یا الله چٹپٹی خدے راشد دستی خبر ڈیرا ڈاڑا وے زڑ میں کا ماوے اس نے چپ رشتہ کمشنر نیوی پتی دنیا کے ڈیر خا خلشتا چیدا دنیا پہ بادرا اللہ کا زما کمانڈر کمانڈر صاحب کسان راغلی
یو ځان ته کمشنر وای او بل ځان ته ډیپټی کمشنر وای. نور په ګراج کې اوسېږي، نه بنگلشتا نه جنگلا او نه ګاډی شته او نه خرګاډی، دا لاسن کمشنران دي. ډیر ښه ډیر ښه، عمدغه سي په علاقه نظر ساتي او پراګرس راکوي. ډیر ښه پراګرس هم دي. کمانډر اوس موږ تاسو حکم دی، زه تاسو ورځو په علاقه نظر ساتي. نور زه پوه شو زما کار وخه بشم. ڈپٹی شاته چې د ادوکا سانرا روان دي کنه ویني کنه د دې زمون متعلق جاسوسي شروع کړی دا. مېر او کنه اشاره پات یاري کوم پتی چې اسنا چته تم اصليت ته معلوم شي. ولي څه مطلب؟ ولي مونږه څه کوم سره یوسف شکر دې خلک د ستورم زلند اصل دي معلوم نشي کنه. ګورا کمشنر سره بنگلہ خان کئی بنگلہ پکا رہی گاڑے پکا رہی بیا کا بنگلہ ہو گاڑے نہیں خد زور گاڑے دی وی واہ خو لکھنا مزہ ہوا کار پ مزہ ہوا ہو ہے برو ہے ما بتا دے چھ یو خوبا پہلا کا کیوں مرو تام چوری او بندا سو بھرن شکل نہ کئی او گوراڈی دی نقد کم دی گاڑے پ نقد کی نقد کم نہ غریب و غربا سوری ترا ہوئی او کمشنر ما نہیں یار رایات مشو چٹپٹی نہیں چٹپٹی اور اتنی بھی دی چې د کورن سرا د کارو د خرصو لکارم کوي لاړ بشو یو خستہ گزار حال سوړ کاړي بچ امر واخلو پدې تو بچ واخلو لکه لکه بور کو کنه یار اوله واغه مو سره ایڈوانس کې چړ نو کړي یره ډی پی خبر خو به دونه کړه چا سره ورا له دې ټی میټی خبر وو کده کمشنرې روپ کرا غلی یالي په عام سړي خو سو غلم تانې تلم بالکل بالکل سوګیتو دلته سګي او دې کې سدي دې کې شاید ته بالکل سوچا زما خپل کړو سوچو اصلي نو هغه ته چاچ په کماله باندې دوه بوتل شات خرڅ کړو او رست بیا موم او چنیو خدل هي تا ته جوړی دا پته نشته چې دا د کمانډر علاقہ ده د کمانډر په علاقہ کې دوکا